السلام علیکم د کلی مازیګرې مدر ته خیمه قاری صاحب هم دی را سره او د روجی مازیګرې قاری صاحب نواز هم نخیږي نو وزو دغه ته بره ګورو چې د کلی د روجی مازیګرې څنګه ها قاری صاحب را سره دی نو قاری عبدالواجد صاحب ماشومان ته سبق وایي دا هغه لري ټول باندې راځي خیر دومره لري خو نه ده خو دې روزه کې به لږ مزل هم ډیر شي کنه بالکل بالکل بیا څه څه دی حل نن خو ماشا الله ډیر کړی موسم دی خو لږ سي د خله ډیره زیاته ضرورت شيږي دا باندې ګرم وند موسم دی ا موسم لږ شاندې ګرم دی یو بل خبره ده دا ډیر شربت چې سوک سکینو دا خپل ډیره وچیږي دا خبره پښتنې مې شربت نه سکو کنه ها نو زه بره دغلته دکان دی که نه هغې کښې ګورو روژماتې له سره راغلی دي هغه ترې واخلو دا سیمه د قدرتي حسن نه مالامال ده او دغه ښایسته نظارې به تاسو ما سره په دې ویډیو کې وینئ دا اوس مونږ په بره روان یو او دغلته د کلي یو دوه اټۍ یا دوکانونه دي هغه درته ښایو چې څه د روژه یو څه دا پیدل مزل کوي نو خوله به خو خامخا وچیږي نور به پرېوتو دی اوس یو څلوېښت پنځه څلوېښت دقیقې پاتې دي جماعتې ته علي صاحب سر ته راوختو دا اوس چې زه روان یم نو په ګس لاس مې شانګلا او په ښي لاس مې زله بونیر دی غنم دومره دي ښه د غره په څوکه انور پناه شو او څنګه چې وړاندې تاسو ته ماوي نو دغه چې ښکاري دغه زله بونیر دی پانچ پچاس دی موسم ښایسته دی خو باران نه دی شوی نو تاسو وینئ چې غنم مړاوي دي دغه سیمه په باران آباده ده او چې باران نه وي نو بیا د فصلونو دغه حال وي هر څه قلمونه خو دا بس د ملکانو قلمونه دي دا اوس مونږ د دې کلي یو دکان ته راورسېدو او د دغه دکاندار سره ستاسو مخمخی کوم عزیب څنګه یې جوړې ٹھیک ٹھاک یې برابرې مزه کوي که نه تا خو بلبونه هم لګولي دي ډېر ښایسته فروټ څنګه را روان دي دغه ترې پوښتو تیز دي ښه ته پکې څومره ګټه کوې ښه اوس به دننه دې اټۍ ته لاړ شو او دا به درته وښایو ته به راشو که نه ده او که نه یاره ښه مرچکي راغلي ها صحیح ده کجور هم ده نو دا چې دی ده بختي انزیب دکان دی زه صحیح ده نو کاروبار اوس په وړاندې ځو دغه مشر سره مو په لاره کې لیدل کتل وکړو په روانه کې مو یو بل ښایسته منظر ولیدو او مناسب مې وګڼله چې دا هم ستاسو دپاره زه محفوظ کړم موسم چې دی هغه بهار دی ها بنده یختنګي ته لاړ شي قاري صاحب داسې وکړي که نه چې په هغه یخو اوبو کې هغه میوه نه وي پرته چې هغه هلته واخلي او هلته کټ کټ کړي ډېر ګران دی که نه
په لاره مې د قاري صاحب سره ډېر ګپ ولګېدو، او هم په دغه ګپ ګپ کې مونږه د دې کلي یو بل دکان ته اوس دغه دی رو رسیدو. نو اوس مو دغه دکان ته بوزم، او دغه د کلي دویم دکان دی، دا هم درته ښایم. السلام علیکم. ښه جوړی. دا هم د دې کلي یو لوی دکان دی. دا خټکی د 147 دی، 255 دغه دوه خټکی. رښتیا وایې؟ روژه دي ستا؟ کرکٹ کوي کنه رضاکا؟ کرکٹ خو کوم. ټورنمنٹ کی نه؟ ټورنمنٹ په اختر کې نه. نو اوس نشته؟ اوس نشته. په روزه کې لوکل ټورنمنٹ جوړ کو. نه نو خو خو دی لوکل. کتا سره زای جو خدا. صحیح ده کنه، راو شو ان شاء الله. دا ختم شي کنه؟ ها ختم نه بای ان شاء الله. او رضاکا ورزه ده. دا صحیح ده الله. الله بابا. خان یاد اته بس هم کې سبق وي. اتم کی؟ ها نن دې څومره سودا خرڅ کړه؟ نن مې تقریبا 2000 روپۍ د ماسپخین وروسته 2000 روپۍ دنده. ها ماشا الله 2000. ته روز ماتي ټایم نږدې دی، څو منټه پاتې دي؟ بس یو 25 منټه پاتې دي. 25 منټه. ها په خیر. دا څو لقمان راغی؟ ها لقمان. ها سلام وکړه دې خو کنه. څنګه یې جوړی؟ برابر یې؟ خیر دی آو ته خی کنه؟ نه دا دلته وی چرته پروگرام جوړ شوی، تم پروگرام روان دی. الکام ځان له پروگرام جوړ کړی دی. وی کده شي؟ کوم ځای کې دی پروگرام؟ هلته کې پروگرام جوړ شوی دی. ته نه ځي؟ ته به نه ځي؟ دا دا یو ماشوم ځي کنه؟ ته ځي کنه پروگرام له؟ نه. خاله صحیح ده، موږ به ستاسو نه اجازه وغواړو، او ان شاء الله بیا یو بل مازیګرې به ستاسو سره شریک کړو. د روزي مازیګرې ده، او موسم لا ډېر حد پورې نه دی ګرم شوی، ښه دی، معتدل موسم دی. خو چونکې دا غلیز سیمه ده، او دلته کې دا په بارانونو آباده ده، نو بارانونه نشته. دعا وکړئ چې بارانونه وشي د خیره، نو بیا باغې سره دلته د اوبو لویه مسله وي، چې د اوبو هغه لویه ستونزه یا مسله چې هغه هواره شي. قدرمنو، په خپلو خصوصي دعاګانو کې مې یاد ساتئ. نجیب خان چې غرزی له اجازه ورکړئ. د الله په امان.